غزل چې مجبوره وه په خپلې بېوسۍ خفه خفه وه زما سره په کړې عشقۍ خفه خفه وه وطن کې بې امنۍ باندې مرغۍ خفه خفه وه جینۍ خو یې لاسه کې ښاپېرۍ خفه خفه وه دا نه وه چې مې مور په غریبۍ خفه خفه وه یقین په الله وکه په نیستۍ خفه خفه وه د پلار خوښه یې وکړله د مور رضا یې وکړه ډولۍ ته ورختله خو جینۍ خفه خفه وه سپوږمۍ تندر نیولې وه نمر خفه خفه و نمر تندر نیولې و سپوږمۍ خفه خفه وه د مینې په بازار کې او د هوس په دنیا کې ګلونه مړاوي مړاوي و غوټۍ خفه خفه وه زما خو و دنیا په ځان وجلو ښه خوشحاله زما نه خو دنیا په زندګۍ خفه خفه وه پښتون و د پښتو په بربادۍ یې سکار نه و پښتو و د پښتون په بربادۍ خفه خفه وه که مور به ترې خفه وه که لیلا که زمانه وه خاکسار نه به همیش په شاعرۍ خفه خفه وه بل غزل چې نه ګوتې وړي نه رومال وړي نه ګلاب وړي ښکاري نن رانه زړګی خانه خراب وړي پښتانه مې هر وخت یو نه یو عذاب وړي یا وي جنګ یا زلزله یا یې سیلاب وړي دا ملا دی دا په بډه چې شراب وړي وس په دې مرتد کې نانا دا کتاب وړي بې ضمیره ګلدستې به تر پنجاب وړي او د سر سړي به سیند د انقلاب وړي که زما نه څه خفګان وړي ستا خندا وړي که زما نه څه پښتو وړي ستا نقاب وړي که د وخت پیرون منظور له بده غواړي خو موسی شان مسیحه کله دریاب وړي په رهبار باندې به څنګه شکي نه یمه دی په یو کال کې زما د خولې جواب وړي ته یقین وکړه چې بعضې ګناهونه یو ساعت کې خو د غرام را ثواب وړي او زه خاکسار ورله په خپله غزل لیکم او رقیب ورله غزل د انتخاب وړي عشق نه دی سور انګار دی سر خوړلی پریښې نشم مزیدار دی سر خوړلی زړه مې ووی زه پې هسې تبا نه یم خوږ د ټول جهانه یار دی سر خوړلی د راتلو په انتظار دی عمر ووت ځواني لاړه مرګ تیار دی سر خوړلی چې په تور کمیس کې راشي سم نشه شم دیدن یې نه دی سم خمار دی سر خوړلی چې په تور کمیس کې راشي سم نشه شم دیدن یې نه دی سم خمار دی سر خوړلی ښایسته مشه شاعري به یې لیونی کي ستا په شته حسن خاکسار دی سر خوړلی او زړه مې ووي زه پې هسې تبا نه یم خوږ د ټول جهانه یار دی سر خوړلی بل یو غزل تو دې ته ډالۍ چې لنډه دنیا نه ده نه ختمیږي د شپېلۍ پورې ډېره جړا راشي په نیټه د زندګۍ پورې نیمه خوب کې لاړه څه وړوکوالی څه پیري شوله ځواني تر د جومات او حساب د پینډۍ پورې مستۍ نه مې زړه ډک کي د غمونو په ډک ښار کې توره جوړه خوند کوي څه بل شان لیونۍ پورې او رب رانه خفه دی او جانان مې رضا نه شولو ویم چې اور مې پورې کړی تر عمره غریبۍ پورې زه خاکسار به زوړ شمه لیلا به مې زړه شي هم ځوان به مې غزلي پښتنخوا کې یو صدۍ پورې او نیمه خوب کې لاړه څه وړوکوالی څه پیري شوله ځواني تر د جومات او حساب د پینډۍ پورې که تا ووې مستي به در نظار کم قسم دی ځان بیخي به در نظار کم ستا دپاره خاندم به واه واه به ویم آهونه اسویلي به در نظار کم رواج باندې یم پوهه چې معیار شوې یو څه چې لږ زړګي به در نظار کم دا ستا د یو خندا او ناز بدل کې جانانه زندګي به در نظار کم او ځان به عشق کې سکروټه د دوزخ کم ګلونه جنتي به در نظار کم او مازغه به لیوني کم ستا په یاد کې خاکسار یم شاعري به در نظار کم مازغه به لیوني کم ستا په یاد کې خاکسار یم شاعري به در نظار کم که دې کویدن کړم څه کال یاره والله حد به وکې ټپۍ وکړه مزیداره والله حد به وکې او تش چنارونه ورانې جالې یو مرغۍ وویل امن که راوس دې سرکاره والله حد به وکې او ما وی ځان وژنم غریبۍ ځواني مې تا وخوړه راته یې وویل د قاره والله حد به وکې او جانان رضا شو دیدن غواړي و رهبار راغلی تکه شوې ختم انتظاره والله حد به وکې او اخري د مقطع شعر دی چې ما ورته ټوقو کې وې نه ځې خاکسار مړه دې کمه جړلې ځان سره په لاره والله حد به وکې ټپۍ وکړه مزیداره والله حد به وکې یار ته مې منت کړی خندا مې ته غوښتلې ده پوخ انکار تقدیر کوي لیلا مې ته غوښتلې ده ته لږه مقرره که چې دروغ رښتیا معلوم شي مرګ د راتلو نیټه سبا مې ته غوښتلې ده او وخت نه که څه غوښتې نو بس دغه مې ته غوښتې دي شپه د ماشوموالي په بیا بیا مې ته غوښتلې ده
او زړه ته مې ویلې بې مطلبه بې تباه که ځان زړه ویل جفا کوي وفا مې ترې غوښتلې ده او خاکسار لیونتوب غواړم بې جانانه هوش عذاب دی خدای ته مې جړلې دي دعا مې ترې غوښتلې ده زه یې په زړه کې بند یم ما په زړه کې بنده کړې ده ما لیلا په داسې اجازه کې بنده کړې ده او هر وخت په بام راته ولاړه دیدن کوي مور یې نن د قاره په کوټه کې بنده کړې ده او شور و کویکاب کې یو ملا پسې خیرې کړې ښکلې ښاپېرۍ یې په کوزه کې بنده کړې ده او شور و کویکاب کې یو ملا پسې خیرې کړې ښکلې ښاپېرۍ یې په کوزه کې بنده کړې ده او ما د ارمانونو رنګینو او د مستۍ خارو ستا د حسن بې وره پنجره کې بنده کړې ده او ستا خاکسار د مینې هر لمحه هره قصه د ژوند ټول عمر غزل او په ټپه کې بنده کړې ده او هر وخت په بام راته ولاړه دیدن کوي مور یې نن د قاره په کوټه کې بنده کړې ده